ما عزت مندو قربان شه د مسلمان له عزت کولونه څنګه صحابه کرام مونږ ته د مسلمان عزت تعلیم را کړی دی. الله اکبر. ما عزت مندو کله چې مسلمان استقبال کې ولاړ دی ورته چې حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی الله تعالی عنہ مونږ خاطر روان دي. ما عزت مندو چې دوی را نږدې شو په دې وخت کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی نمبر خط دی غلام برا ناسته حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ پړه لاس کې نیولای دی او اوخ سره روان دی. ته خو ګورا نه غټ پروتوکول شته نه استقبالونه شته نه ګلونه شیندل شته چې دا څنګه مونږه خلکو ته پروتوکول ملاویږي او سره سره قالینونه ورته خوريږي. نه دا اس نشتا. ما عزت مندو الله چې چاته عزتونه ورکي پزماکه باندې ناس عزتونه ورکي او چاته چې نه ورکي جهاز کې ګرځي خو الله عزت نه ورکوي. ما عزت مندو چې کله نږدې شو يهوديان هم ولاړ دي عیسایان هم ولاړ دي نو مسلمان هم ولاړ دي. وای دا تور رنگوال او دا کمزور نحیف انسان دی مسلمانو خلیفہ دی امیر المؤمنین دی حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ وخندل. حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمای دا یو سړی نه دی چې په اوخ باندې ناسته زمون مسلمانو امیر چې دی هغه خپل مخول عمر دی چې خطو سره را روان دی. دا د مسلمانو شان دی. دا د مسلمانو یو تر بل مسلمان ته پروتوکول ورکول عزت ورکول دی خو صرف او صرف یعنی مثال کے طور پر کمانی گران راشی ستانی گران راشی نو دی اغه عزت چې کوي صرف د مسلمانۍ له وجه نه کوا دی له وجه نه مکو چې دا زمانی ګران دی بیا به د عنایتو دروازې په ما باندې کولو کې بیا ما نه دا خود استا هم نقصان دی او د ده هم نقصان دی. یاد وساتئ ما عزت مندو قرآن مجید فرقان حمید کې مونږ ته د مسلمان یو تر بل عزت کولو الله حکم کړی دی او د ده بې عزتۍ نه الله رب کریم مونږ ته منع کړې ده. چنانچه الله رب کریم په سوره حجرات آیت نمبر 11 کې ارشاد فرمای یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن. اللہ رب کریم فرمائی اے ایمان والو لا یسخر قوم من قوم یو قوم خلق دے بل قوم خلقو پورے خاندان کوي یو قوم سڑی دے بل قوم سڑو پس خاندان کوي ان یکونو خیرا منهم دا کدیشی چه دال دوینا غوروی کدیشی چه دال دوینا عزت والوی کدیشی چه دوینا لوی شان والی ولا نساء من نسائن او نه د خزه خپل مینس کې یو تر بل ټونګې ور کوي نه د خزه یو تر بل خپل مینس کې خنداګانې کوي نه د خزه یو تر بل پیغورونه ور کوي. الله فرمای عسى ان يكن خيرا منهن دا کېدای شي چې دا کومه خزه ټونګې ورچوي او تانې ور کوي بیزتی یې کوي کېدای شي چې له دې خزه نه دا بل خزه غوروي. نو ما عزت مندو دا د قرآن مجید تعلیمات دي قرآن مونږ ته څنګه کوي. نن خو افسوس دا دی که څوک ګیره هم پرېږدي که نه ګیره مړه تا ګیره پرېښوه والله داسې میندې دي چې خپلو زامنو ته وایي ګیره مه پرېږدوه داسې پلاران دي چې خپلو زامنو ته وایي ګیره مه پرېږدوه حالانکه یوسف علیه السلام غوندې حسین و جمیل په مخ باندې ګیره وه او دا د انبیا علیهم السلام سنت دی واجب دی یو قبضه ګیره ساتل. خو کاش ای افسوس نن مسلمان دومره نیچ شول نن مسلمان دومره کمزوری شو چې انبیا علیهم السلام خصوصا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې چا مونږ کلمه وایو او تر هغه وخت پورې ته مسلمانېدای نشې چې حضور مینه دی په زړه کې کوټ کوټ کرباره نه وي هغه عظیم ذات هغه عظیم اصلي سنت مبارک نن مسلمان په غندونو کې غورځوي په نالیو کې غورځوي او کته یاره دا پرېږده سړیا دا ګیرې به څوک کوي. افسوس افسوس 100 کروڑ افسوس. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی سوک چې د ګیرې یو وخت یو ځل کټ کې د په قبر کې یو لړم پیدا کیږي. ما عزت مندو چې څوک برداشت کولای شي بیا برداشت کولای شي. بهر حال مونږ ته پکار ده اجتماع په برکت سره نن راغلی اوس جمعې شپه ده چې یو موټی ګیره ښکلې قبضې ګیرې ته اجازت ورکو یاد وساتئ دې 2 غزه ځمکې ته به خامخا مونږ دننه کیږو خو پته نشته چې کله به دننه کیږو. که چېرته امیر اهل سنت ګیرې متعلق یوه رساله دی ډېره پخوانۍ رساله دی هغې کې امیر اهل سنت یو واقعه ذکر کړی چې په کویټه کې یو نوجوان اکسیډنټ وشو مړ شو څوک معلوم نه شو چې دا چا دی چا نه دی. بهرحال هغې علاقې خلکو جنازه وکړه کفن دفن خښې کړو
چې خخې کړو 100 ورځو بعد 2-3 ورځو بعد د علاقې د خپل خپلوان پیدا شو چې پیدا شو هغوی وی مونږ یې وباسو کلي ته خپل علاقې ته بونځو مړی وباسو. ما عزتمندو امیر اهل سنت شیخ طریقت فرمایي چې کله سل لرې کړو او قبر ښکاره کړو سو ګوري چې دا مخې تک تور دی مخې تک تور دی غټ غټ لړمانان په دې مخ باندې نښتې دي ولې چې دغه نوجوان به کلین شیف کول. ما عزتمندو په خپل ځان باندې رحم وکئ ژوند هېڅ پروا نشته هېڅ پروا نشته هېڅ بروسه نشته چې مونږ به کله مرو. ما عزتمندو پکار دی چې په دې کمزورې څانګې باندې سړی نه کیني د امیدو په کمزورې څانګې باندې دا چا هم دا امیدونه نه دي پوره کړي.